افغانستان کې د معلولینو د وضعیت په اړه د وړتیاو پرمختګ مؤسسې د رئیس عمر خان نظر اخلم. ښاغلی عمر خان دلته په سټوډیو کې راسره ده. عمر خان صاحب ډېره زیاته مننه پروګرام ته په خیر راغلئ. راځئ چې له دې پیل کړو چې آیا معلولین له خپلو حقونو څخه خبر دي؟ د لوی او بخښونکي خدای په نامه لومړی تاسو او ستاسو د لارې ټولو هیوادوالو ته د خپل درناوي مراتب وړاندې کوم. مننه. البته ستاسو د پښتنې په ارتباط باید په لنډ ډول عرض کړم چې بېله شکه چې یو کوچنی شمیر د معلولینو به د خپلو حقوقو نه خبر وي، اما څرنګه چې زموږ د هیواد 80% خلک په کلو، بانډو او لرو پرتو سیمو کې اوسیږي، نو معلولین زیاتره د خپلو حقوقو نه خبر نه دي. او په دې ارتباط باندې لا زیات کار ته اړتیا شته چې هم د افغانستان د اطلاعات او کلتور وزارت، مدنی ټولنې، همدارنګه د شهدا او معلولینو وزارت او نور هغه څوک چې په معلولیت اړو چارو کې دوی فعالیتونه ترسره کوي، د معلولیت په ارتباط باندې لا زیات خبرتیا خلکو ته ورکړي تر څو هم خلک د معلولینو د حقوقو نه خبر شي او هم هغه څه چې د معلولینو د هوساینې، د دوی د بیا رغونې او همدارنګه د دوی د هوسا ژوند لپاره اړین دي، په هغې ارتباط باندې دوی کوټلي اقدامات ترسره کړي. ډېره زیاته مننه. موږ او تاسو دا رپورټ لږ څه مخکې ولي، داسې ښکاري چې افغانستان د معلولینو لپاره یو ښه هیواد نه ده. ستاسو په نظر د افغان معلولینو غټې ستونزې کومې دي؟ د افغان معلولینو غټ ستونزې دا دي چې لومړی خو دوی هغه روغتیایي خدماتو ته لکه څنګه چې لازم دي په هغه ډول باندې لاسرسی نه لري. بل څه چې ډېر مهم دي هغه ته دوی فزیکي ځواکمنتیا ده، یعنی کله چې دوی په جنګ او جګړو کې خپلې پښې او لاسونه د لاسه ورکوي، هغه خپل هغه نور پنځه ګونې خواص د لاسه ورکوي، بیا د دوی د بیا رغونې لپاره داسې کوټلي اقدامات نه کیږي او که کیږي هغه هم داسې نیمګړي او په داسې بڼه باندې وي چې دوی هغه ټولو اړتیاو ته ځواب نه ویل کیږي. د بېلګې په توګه موږ په افغانستان کې د بیا رغونې ډېر زیات مراکز لرو چې دوه مرکزونه موږ په خپله چلوو چې یو په اروزګان ولایت کې دی او بل هم په کونړ ولایت کې دی. د دغه مرکزونو لپاره موږ د بیا رغونې لپاره کافي بودیجه نه لرو او تل د ډېر زیاتو ستونزو سره مخ یو. کله کې یو څوک د فزیکي ډول باندې بیا ځواکمن نه شي، نو هغه څنګه کولی شي چې په سیاسي، ټولنیزو او یا همدارنګه زده کړو یا نورو چارو کې دی ونډه واخلي؟ لکه څنګه چې تاسو مخکې یادونه وکړم، دا اوس مو یادونه وکړه چې فزیکي مرسته ونه شي له معلولینو سره ممکن نه ده چې دوی د زده کړو وکړي، دوی د کاري فرصتونه ولري. نو یوه ستونزه د معلولینو لپاره دا ده چې په افغانستان کې دوی لپاره کاري فرصتونه نشته، مستخدم ورته کار نه ورکوي د معلولیت له وجې. په دې اړه تاسو څه کړي دي او د افغان حکومت هغه کوم پالیسۍ یا قوانین چې موجود دي په دې اړه څه حکم کوي، څه باید وشي؟ د بیا رغونې په ارتباط باندې خو ما یوازې یوه بېلګه وړاندې کړله. البته زموږ د معلولیت نور ډولونه هم لرو لکه حیثي او همدارنګه دماغي معلولیتونه دي چې هغوی هم ښکاره ده چې ډېر زیاتې پاملرنې ته اړتیا لري. البته را به شو ستاسو پوښتنې ته، کله چې موږ د کار موضوع مطرح کوو نو دلته دوه ستونزې مخې ته راځي. لومړی دا ده چې کار استخداموونکی دا فکر کوي چې که زه چېرته یو معلول شخص استخدام کړم، آیا دا به زما هغه کاري یا رسمي غوښتنې ترسره کړي، برآورده به یې کړي او که نه. دویمه موضوع چې په خپله معلولینو پورې تړاو لري هغه دا ده چې دوی باید خپل هغه کاري ظرفیت وروزي تر څو دوی وکړی شي چې په آزاد مارکیټ کې دوی رقابت وکړي او دغه رقابت د لارې دوی وکړی شي چې هغه سې کارونه لکه څنګه چې دوی توقع لري دوی ترلاسه کړي. البته د قانون په ارتباط به راشو چې موږ په افغانستان کې ډېر ښه قوانین لرو. یوازنۍ ستونزه چې موږ په قوانینو کې لرو هغه دا ده چې په خپله د قوانینو په منځ کې نظارتي میکانیزم شتون نه لري چې د دغه نظارتي میکانیزم له مخې وارزول شي چې قانون په ټول ملک کې په کومه کچه باندې پلی کیږي. په قانون کې 3% یا 3% او د رئیس جمهور د یو فرمان له مخې 15% دا تقریبا فرمان خو حکم الزامي دی او قانون هم حکم الزامي دی چې په ټولو ادارو کې باید په ځانګړي ډول دولتي ادارو کې باید 3% معلولین مقرر شي او د استخدام حق ورته ورکړي. عمران خان صاحب، وخت ډېر لنډ دی، راځي چې دغه کتاب چې ما سره دی دلته لیکل شوی چې د معلولیت ملي ټرمینالوژي، دغه کتاب تاسو جوړ کړی دی. په دغه کتاب کې څو لغتونه شته او خلک یې له کوم ځای نه ترلاسه کولی شي؟ ځکه چې رسنۍ او نورې ادارې چې له معلولینو سره سروکار لري، مطمئن یم چې دوی ورته اړتیا لري او دا کتاب ډېر یو مهم کتاب دی.
دا کتاب چې د معلولیت ملي ټرمینالوژي ده د سیو نظر موږ سره پیدا شو، بلکې دا واقعیتونو پر اساس باندې چې په افغانستان کې شتون لري، کله نا کله په لرو پرتو سیمو کې زمونږ معلولین ورونه او خویندې په هغه نومونو باندې نه رابلل کېږي کوم چې دوی لري، بلکې دغه معلولیتونو په نامه رابلل کېږي چې دوی لري. نو په لحاظه په دې باندې موږ فکر وکړو چې داسې یو ملي ټرمینالوژي رامنځته کړو چې په تخنیکي او ټولنیز لحاظ د منلو وړ وي. په دغه کتاب کې چې تاسو مخکې یادونه وکړه، 130 په تخنیکي او ټولنیز لحاظ باندې د منلو وړ ځینې کلمات چې د معلولینو لپاره یا القاب چې باید وکارول شي دا شتون لري. دا یوازې زموږ لاسته راوړنه نه ده، بلکې موږ د افغانستان د مختلفو پوهنتونونو سره کار کړی. ډېره مننه، ډېره مننه، خوشاله.